د شمس مبارکه سوره چې د قران عظیم و شان یو نبیومه سوره ده په مکه معظمه کې را نازله شوې ده. 15 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. بالمار او ده غيب برتمين رنا قسم او پس پگمی قسم چه کلا هغا لهغل مر چخه و روست راش او پا ورازی قسم چه کلا هغل مر سرگند کری او پش پا قسم چه کلا هغل مر و پوخی او پا آسمان او پا هغ زاد قسم چه هغ هغا جور در ولای ده. والارض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. او په ځمکه او په هغه ذات قسم چې هغه هغه غوړولې ده او په انساني نفس او په هغه ذات قسم چې هغه هغه برابر کړ بیا یې د هغه بدۍ او د هغه پرهیزګاري هغه ته الهام کړه. په رښتیا سره برای وموند هغه چا چې هغه د نفس تزکیه وکړه او ناکام شو هغه څوک چې هغه دای د خپل نفس په ګناه ککړ کړ. كذبت ثمود بطغواها اذ انبعث اشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. سموریانو د خپل سرکشی لعمل حق دروغ جن کړ کله چې د هغه د قوم تر ټولو زیات بدمرغه سړی قهرجن ورپسې پاڅید نو د الله رسول هغو خلکو ته وویل چې پام کوئ د الله اوښي ته لاس ورنه وړئ او د هغې د اوبو څښلو معنی نشئ. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. خو سمودیانو د هغه خبره دروغ وګڼله او وښه یې ووژله. په پای کې د هغو د ګناه په بدله کې د هغو پروردګار پر هغو باندې داسې آفت راکوز کړ چې ټول یو برابر د خاورو سره خاورې شول او د الله له خپل دغه کار څخه د هیڅ کومې ناوړې نتیجې څخه ویره نشته.